السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. الله رب العالمین د ازمکو اسمانونه چې کله پیدا کړل بیا په دې کې هر یو څیز دا الله د انسان د لپاره پیدا کړل چې دې به فائدہ اخلي. بیا چې کله الله انسان پیدا کړ نو الله واضح دا اعلان وکړ چې انسان اتما پیدا کړی پتا باندې دا لازم ده چې ته زما عبادت وکې، زما سره هیڅوک شریک جوړ نه کړي. کله چې الله رب العالمین دا عهد دا وعده د انسانانو واغسته، الست بربکم، الله خپل بندگانو ته وایي آیا تاسو رب نه؟ آیا ما تاسو پیدا نه کړی؟ ټول انسانانو جواب ورکړ ولنا یا الله ته زموږ رب. کله چې انسانانو دا اقرار وکړ په خپل ژبه باندې نو الله رب العالمین د دې د خبرې د تایید لپاره په قران کې ورته فرمایل: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، چې ما پیریان او انسانان نه دي پیدا کړی مگر د خپل عبادت لپاره مې پیدا کړی. علیکم السلام. بیا چې کله الله رب العالمین د انسانانو د پیدایش دا سلسله جاری وساتله نو بیا په آخره کې الله رب العالمین دا فیصله کړې وه چې یو نبی به راځي، د هغه نبی د راتلو د وجې نه د نبوت دروازې به بندې شي، نور انبیاء کرام به دنیا ته نه راځي. دا فیصله الله رب العالمین کړی و چې دته یو کتاب ورکړی کېږي چې هغه فرقانی، هغه د حق او د باطل په منځ کې فرق راولي. دته به داسې یو کتاب ورکړی کېږي
تر د قیامت پورې څوک پاره کې رد بدل نشي کولای تر د قیامت پورې پاره کې څوک یو حرف نشي بدلولای الله رب العالمین دا په خپل ذمہ باندې واغستا ان نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون دا قران دا ذکر دا نصیحت دا هدایت دا مونږ را نازل کو وانا له لحافظون او مونږ په خپل د دې حفاظت کو دا خبره اظهر من الشمس دا بالکل واضحه خبره دا چې الله رب العالمین په قران کې تر دوسه پورې څوک یو حرف نشي بدلولای دا غیر جرأت نشي کولای نو کله چې دا کتاب الله رب العالمین د انسانانو تورکو په ذریعہ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو بیا انسان ته په دې کتاب کې دا ژوندۍ د تیرولو طریقو خولا چې انسان په دنیا کې ستا په ژوندۍ کې پتا باندې قسم حالات راغلي شي کله په پتا باندې خوشحالي راځي کله په پتا باندې خفګان راځي کله په پتا باندې اساني راځي کله په پتا باندې مشکل راځي خدای یو حل صرف او صرف هغه قران دی چې کله په دې باندې تاسو خپل منګولې پلک ولګوي دا مشکلات تاسو ختم شي الله رب العالمین بس تاسو په دې په نیکو باندې بدل کی تاسو مصیبتونه به الله په آسانو باندې بدل کی کله چې تاسو په دې قران باندې مضبوطی منګولې ولګوي د حاضر دور کې هر یو انسان په دې سوچ کې دی هر یو انسان سره دا فکر دی چې زما د ژوندۍ ولې نه خسته کیږي د ماشوم نواله تر د ځوان پورې د ځوان نواله تر د بوډا پورې کغه نارینه دي که زنانه دي هر یو انسان په دې سوچ کې دی چې یاره زما د ژوندۍ به څنګه خسته شي په دنیا کې ځکه ما ژوندۍ تیروم کغه لس کاله دي کشل کاله دي 10 کاله 50 پیټو کاله پورې چې دا د سکون او باران باندې تیرا کم اخر داسې مال کم کار کول پکار نو دا غي حل الله رب العالمین موږ تاسو ته خودلې خو افسوس چې موږ تاسو هغه حل باندې عمل کړی الله رب العالمین فرمای من عمل صالحا من ذکر او انثى کم انسان چې پتاسو کې نیک عمل وکړو کم انسان چې پتاسو کې عمل صالح وکړو من ذکر او انثى تغنى اليك زناني فلنحيينه حياه طيبه موږ باغی له خسته ژوندۍ ورکړو الله رب العالمین چې ستاسو ژوندۍ ته خسته ژوندۍ وي دي نه بل خسته ژوندۍ نشته په دنیا کې الله فرمای من عمل صالحا من ذکر او انثى کم یو انسان کاغه نارینه کې زنانه چې کله هغه عمل صالح شروع کړي خرست ورته الله شرط لګولې دی او هو مؤمن پداس حال کې چې مؤمن وي دغه عمل کې ریاکاری نه پد کې شرک نه موجود دغه په ځکه کې د غیر الله تعظیم نه د چې کوم یو عمل کوي باندې کې اخلاص موجود وي صرف د الله رب العالمین د رضا لپاره دی عمل کوي او هو مؤمن پداس حال کې چې دی مؤمن نو الله فرمای فلنحيينه حیاه طیبه مونږ باغله خسته ژوندۍ ورکړو دا ژوندۍ به ورکړو چې خلک باغې ته پس کی دا ژوندۍ به ورکړو چې هغه په ژوندۍ باندې خوشاله اگر چې د دغه ژوندۍ معمولی ژوندۍ ولا نجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون یو حدیث رايات شو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای دا حدیث قدسی دی دا الله نبی حدیث نقل کی دا الله رب العالمین الله رب العالمین فرمای ان رحمتي سبقت غضبي زما رحمت مخکواله کړي په غضب باندې زما غصه لګا دا غضب لګ دي زما رحمت سیوال دلته تاسو ګوره الله رب العالمین څه فرمای چا چې تاسو کې نیک عمل کو عمل صالح کو پداس حال چې هم مؤمن وي په دې ایمان موجود وي شرط پدې کې نو یو بدل الله ورکی فلنحيينه حیاه طیبه خسته ژوندۍ ومنتلول او دویم نمبر ولنجزينهم اجرهم او خامخامونګ ور د دې اجر بدل ورکو باحسن ما كانوا يعملون دي چې څنګه عمل کړي دا غي خسته بدل ورکو دا د الله رب العالمین فیصله دا د الله رب العالمین زمونږ او تاسو سره معاملې دا چې کله مونږ په دین اسلام باندې منګول کلک
رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري شروع کو د الله رب العالمین اطاعت شروع کو زمون په اعمال کې ریا نه موجود زمون په ځل کې شرک نه موجود نو بیا الله رب العالمین زمون سره دا معاملې کوي خو بل طرف ته هغه انسانانو ته سوچو دا هغه خلکو ژوندۍ ته سوچو کې کوم خلک چې دا خبره کوي یره په خپل ژوندۍ باندې تنګ شو چې زمون په ژوندۍ کې دا سکون ولې نشته الله رب العالمین چې تاسو کومه طریقې خودلې ته استعمال کړئ چې تاسو ژوندۍ کې سکون راځي او نه راځي ته په خپل ژوندۍ باندې خوشالېږي او نه خوشالېږي ته د خپل اولاد نه د خپل بچو نه خوشاله کې نه به خوشاله ته هغه اعمال شروع کړه هغه اسباب ځان کې راوړل کوم چې الله رب العالمین تاسو خودلې یو طرف ته هغه انسان چې هغه عمل صالح کوي په الله باندې ایمان راوړي په دې کې شرک نه موجود د عقیده توحید وي الله فرمایي فلنحيينه حیاة طیبه دغه مختصر ژوندۍ ورکو بل طرف ته هغه انسان چې هغه الله رب العالمین د احکاماتو نه مخ واړي د قران نه مخ واړي خپل منمانه پس رواني خپل خواهشات پس رواني الله فرمایي ومن اعرض عن ذکری فإن له معيشة ضنكا کوم انسان چې زما د ذکر نه مخ واړي زما ذکر اشاعت پرې هو د خپل خواهشات مخ کې کړو دا الله رب العالمین کتاب ورسته پرې هو د نور ادیان پس روان شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر اعلان وکړه د امام خبره باغې د پاسه کړه دا الله رب العالمین احکامات پرې هو د خپل خواهشات پس منمانه پس روان شو الله فرمایي فإن له معيشة ضنكا دا غسل دغه موږ لنډه تنګ نه بیکاری نه اوزګاری دغه ژوندۍ کې به الله رب العالمین سکون ختم کی سکون به لري سرواله پرواله بغرزي شپورز به انسان په ځان باندې یو کړي دغه سکون نه ملاوي کله چې په ځوان شپه راشي دی به افسوس کوي چې زر به سبا شي چې چاته وګرځم چې کله دې د ورځې ګرځي دی به افسوس کوي چې شپه باندې راشي چاته سکون راته ملوشي والله د زندګۍ نه سکون ختم کړي الله فرمایي من اعرض عن ذکری فإن له معيشة ضنكا کوم انسان چې زمونږ د آیاتونو نه زمونږ د ذکر نه د قران نه مخ واړو د احادیثو نه مخ واړو دا زندګۍ موږ لنډه تنګه کو سکون به ختم شي د دې به یو مثال لرکم یو خبره به واضحه کوم نن زمونږ استادو زندګۍ دا ولې لنډه تنګه هر انسان خپل ژوندۍ باندې ستومان لري خپل ژوندۍ کې پریشان لري اخر د دې وجه څه کې دي زمونږ استادو په سر باندې چې درد راشي موږ په ډاکټرانو باندې ګرځو شیره صحیح ډاکټر راته وخایا چې ځان ته علاج کوم چې دماغه بیماری خاص دا غیر لپاره موږ ډېر کوشش کوو ځکه چې دا نفس موږ ته ملو شوی خو چې کوم ابدي ژوندۍ ده همیشه لپاره ژوندۍ ده دا غیر لپاره موږ تاسو دومره سوچ نکړو او بیا موږ دنیا بدنامه کړې دا نیمګړې دنیا په دې کې ارسای ټیکدار سړی په دنیا کې خفای خو هغه انسان کم یو چې الله رب العالمین دا آیاتونو نه مخ واړي دا الله د ذکر نه اعراض د دې اوسو سببونه دي چې زمونږ استاد په ژوندۍ کې با دا سکون خوشحالي دا آرام دا په کومه وجه باندې راځي اخر کوم سببونه دي چې په هغه باندې موږ تاسو عمل شروع کړو نو زموږ تاسو ژوندۍ هغه د سکون او د آرام نه راکړي اول نمبر پاره کې موجز دا یو څو اسباب تاسو بیانوم د فرض نصيحت د دې لپاره چې موږ تاسو په دې باندې عمل ان کله چې یو ډاکټر یو سړی له مشوره ورکړي چې ستاسو دا بیماری ده د دې پلان کې علاج که هغه دوايي دا ډاکټر سره نه ملاوي موږ د څومره لري نه را تلاش کوو چې دا دوايي موږ ته ملوشي چې زموږ علاج زموږ شپه ورځ سکون باندې تیر شي دا مصیبت نه ختم شي نو دغه شان د نفس بیماری ده چې هغه د ځل تنګواله دي د ژوندۍ د سکون ختمېدل دي خفګان سره مخامخ کېدل نو کله چې په دې اسباب باندې موږ تاسو عمل وکړو الله رب العالمین به موږ تاسو په ژوندۍ کې سکون راولي آرام راولي موږ تاسو په ژوندۍ کې خوشاله وخت
او کله چې انسان خوشاله یغه د الله رب العالمین عبادت په خسته طریقه کول شي. نو اول سبب دا دی چې موږ تاسو د مانځ خیال وساتو، د خپل مونږ اهتمام مونږ په هغه طریقه کو په کومه طریقه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم منتخب په مانځ کې د منافقانو د مانځ نه بزان ساتو وي دا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى. منافقان چې کله مانځ ته ودرېږي کله مانځ له راځي نو هغه ډېر سس رواني په مانځ کې هغه سستی کوي. بل لري په مانځ کې کله یو سړی په مانځ ودرېږي د مانځ اراده وکړي نو بیا موږ ډېر زر کوو. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کسری د منځ قوما جلسه هغه په قیام صحیح برابر نو کړي، رکوع برابر نو کړي، سجده برابر نو کړي. الله نبی غدرې ته واپس وي تلل شو مونږ کا بشکتا مونږ نه دي. نو کله چې مونږ او تاسو زمونږ او تاسو په ژوندۍ کې سکون نه نو مونږ او تاسو په مونږ په سکون سره راځو زموږ ژوندۍ کې په خپل سکون راځي. کچرته ته دا غواړي چې ستاسو ژوندۍ کې سکون راشي تر خسته ژوندۍ تیر کړي ته وایې چې الله رب العالمین دې زه خو بنده جوړ شم نو ته د خپل مانځنه الله رب العالمین د پر ټیم واسه د خپل ټیم نه د مانځره پر ټیم واسه چې ته مونږ زده زمونږ استاد د مانځه دا کیفیت چې کله چرته خیراتي پروګرامي واده یو ملګری بل دی راځي چې لانکی سړی دعوت راکړي چل نو لک صبر کزه کپڑے بدلو خو چې کله په دغه ټیم کې د مانځه ورته ویل زما کپڑے خراب دي د مانځه لپاره ستا کپڑے خراب شي خو چې کله د خیرات ټیم راغی ته بیا کپڑے بدلو ته چې څنګه د خیرات لپاره ټیم وباسي داسې ته د مانځه لپاره ټیم وباسي. په دې سخت ګرمۍ کې د ګرمۍ په موسم کې د سحر نه والا د 8 بجو نه تر 4 بجو پورې یو انسان په سخت نور باندې لګیا دی لګیا لیکي داغه کپڑے د خلو د ودی داسې لمدې شوی دي چې سړی و چې په د باندې چوبت وکړي ټول ورځ هغه مزدوري وکړي نور ته ځان ته ګولې شي خو دوه رکعاته مونږ ته پنکې د لاندې نشي ادا کړل. چرته چې مونږ تاسو خیرات لړ شو الله مجمع نه راغلی دا خبره تاسو داسې کوم چې پوه شئ په خبره. کله چې موږ تاسو خیرات لړ شو دا مجمع نه راغلی نو موږ تاسو مجمع ته 20 منټه نیمه غنټه یو غنټه انتظار کولی شو خو چې کله موږ تاسو 2 منټه مخکې د منځله جمعه تراشه موږ د منځه انتظار نشو. یاره دې مولانا صاحب یې جوړ کړی دی بس هر وخت به دا وخت راځي ته چې مجمع ته دومره اشاره کې د منځه تم لګي ساته اج د تا ته باغی اجر نه ملاويږي. دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کوم انسان چې د منځه په انتظار کې دا ټیم د په منځه کې حسابيږي نو یو طرف ته مونږ لګي فائدې ته ګورو بل طرف ته کومه ډېره فائدہ ده مونږ پرې خو دي. نو اول به مونږ دا کار کوو چې خپل منځ با خپل ټیم باندې کوو د منځه اهتمام وکړو او موږ په سکون باندې کوو د دې لپاره چې زموږ استاد په ژوندۍ کې سکون راشي. دویم سبب د دې دا دی چې د الله رب العالمین سره ویری په دې کې تقوا راشي د په ځړ کې یاره موجود سر او علانیه کپټوي کخکاری د خلق په مخ کې کدی چرته د ګناونو نزان ساتي پکار د چې ځان له وخت کې د ګناونو نزان ساتي د خلق په مخ کې دې د خبر نه یریږي چې خلق په ما باندې خبر شي نو پکار دې چې دې ځان لم دا سوچو کې چې الله رب العالمین ته ګوري. رسول الله صلی الله علیه وسلم لا یو صحابي راغی تاسو کې د صحابي نوم دی نواس بن سمعان الله د نبی نه تاسو کې یا د الله نبی گناہ ستو لکھیگی نیکی ستو لکھیگی. دا صحابی فرمائی سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن البر والاسم ما دا نیکی دا گناہ ببارکی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نفختنو کا چی دا ستو لکھیگی او دا مونگ دم پات نیستا چی نیکی ستو لکھیگی و بدی ستو لکھیگی مونگ صرف اگر اٹھا لگولے اللہ نبی جواب ورکی البر و حسن الخلق نیکی دا خستا اخلاق کله ته مسلمان سره ملاويږي
په خسته طریقه باندې ملوشه په خندا پیشانه دا سره ملوشه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تحقرن من المعروف شيئا تدن نیکین یو کار سپک مګنا ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق اگر چې ته خپل لور سره خندا باندې ولې ملونه شي دا ته یو نیکی ده په دې باندې ته اجر ملاويږي د ستاره پر صدقه ده دا صحابي د الله د نبی له تپوس کې د الله نبی جواب ورکړي البر وحسن الخلق نیکی د خسته اخلاق دا ګناه مبارک ورته سوی والاثم ما حاك في صدرك ګناه هغه د استفاده لکه شک پیدا کی ته په دې خبره باندې ویریږي وکرهت ان يطلع عليه الناس او ته په دې باندې یریږي چې څنګه زما د عمل خلق تختار شي کله چې ته موبایل راواله پاغه کې قسم سيزونه تراله پاغه کې ته ګوري ته ځان باندې کمبل راولې په دغه وخت کې لکه سوچ چې الله رب العالمین ماته په دغه وخت کې دا سوچ وکړه چې دا یو ورځ په ما باندې روانه ده چې انسان بدا چغي وي ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها پدې عمل نه باندې سچل شوی دی لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها نی وړه ګناه پرې خو دي دا نه خټه ګناه پرې خو دي دا هر څه را جمع کړی دي د زمامه خه تفرات د دې نه انسان انکار نشي کولای تشکل دا ګناونه کې هغه ورځ را یاد کا يوم يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته وبنيه هغه ورځ را یاد کا چې په دنیا کې اوسړي دا دومره سخت مزدوري کې دا خپل خزي لپاره د بچو لپاره د مور او پلار لپاره د رونو خويند لپاره قیامت پر ورځ بلا ټول ولالي تبد دینه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني الله فرمایي د هر یو انسان لپاره داس یو حال و چې د نور نه به هم کوي خپل غم کې به خپل درد کې به نفسي आवाज به هغه ورځ دغه یاد کا نن د شپېتو کال ژوندۍ ته ورکړې ده د 50,000 کال ورځ دایره کړې ده د یو کال په سر باندې یو زر کال چې ستا 50 کال ژوندۍ ونه الته 50,000 کال صرف د قیامت ورځ روزو پسې کوم حالات را روان دي الله رب العالمین دې دامنو تاسو ته آسان کی خدای او مشکل حالات ډیر سخت حالات زما ملګرو ته دا نصيحت چې د مانځه اهتمام وکړي مانځنه ورستو بیا د الله رب العالمین تقوا په خپل ځل کې راولې دا الله رب العالمین نه ویری دریم دا سبب دی چې موږ تاسو توبه او استغفار دا الله رب العالمین نه د خپل ګناونو بخنه وغواړو دا ورته تاسو مختصر بیان کړ توبه دا د انبیاء کرام شیوه دا د غي طریقه ده کله چې بداغینه ګناه او شغیب توبه وباسل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای د ادم علیه السلام هر یو اولاد هغه خطاکار هغه ګناګار دی داغه به خطا کی وخير الخطائين التوابون او بهتر خطاګار هغه چې غي توبه وباسي پدې کې تغیر تفصیل نکوم یو خبره توازن کوم کله چې الله رب العالمین آدم علیه السلام پیدا کړ او غ جنت ته الله داخل الله منع کړ چې ته پلان کې وړې ته نه نږدې کې آدم علیه السلام دا خبره وره شیطان ورته وسوسه ورواچولې فازلهما الشیطان عنها فاخرجهما مما كانا فيه شیطان دی او خو ول دوکې کله وسوسه ورته واچول او دا جنت نه راوباسه آدم علیه السلام غلطي وکړه هغه نه غلطي وشو شیطان دوکا نو آدم علیه السلام نو غلطي وشو په هغه وخت یو بل چا نه غلطي شي غلطي د چا نه شي وا شیطان ته الله رب العالمین امر کړو ته آدم علیه السلام ته سجده وکړي شیطان انکار وکړ سجده نشم کولای ځکه دا د خور نه پیدا کړي د خطر نه زید اور نه پیدا کړي زدنه بهتریم هغه وخت یو طرف ته شیطان چې هغه غلطي وکړه بل طرف ته د آدم علیه السلام نه غلطي وشو آدم علیه السلام توبه وکړه شیطان په خپل غلطي باندې کلک شو په دې وخت چې کوم ابن آدم یې هغه غلطي باندې توبه وکړه کوم چې د آدم علیه السلام اولاد یې هغه خپل غلطي باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي
کل بنی آدم خطاء، د آدم علیہ السلام هر یو اولاد خطاکار دي، د هغې نه به ګناه کېږي. وخیر الخطائین التوابون، او بهتر هغه دي چې هغوی توبه وباسي. نو توبه او استغفار دا بل یو سبب دی چې کله انسان توبه وباسي الله رب العالمین ته التائب من الذنب کمن لا ذنب له، کله چې انسان توبه وباسي داسې شپه چې لکه دا ګناه کړې نه ده، او دا یو سړی ویلی نشي چې زه ګناهګار نه یم، زمانه غلطي نه کېږي، زمانه ګناه نه کېږي. نو بیا چې موږ او تاسو ګناهګار یو، پکار دی چې الله رب العالمین ته ودرېږو، توبه وباسو، د الله رب العالمین نه د خپلو ګناهونو استغفار وغواړو. نو دا سبب دا په ځان کې راوستل پکار دی. بیا ورپسې دعا غوښتل د خپل ځان لپاره، د خپل مور او پلار لپاره، او خاص کر د هغه ګناهونو دپاره دعا غوښتل کوم چې انسان په ښکاره باندې کړي یا په پټه باندې کړي. چې کله انسان دعا وغواړي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الله حیی کریم، بشک الله رب العالمین حیا کوي، الله رب العالمین عزتمند دی. کله چې یو بنده الله رب العالمین ته لاسونه اوچت کړي د پاره د دعا، ای يردهما صفرا، دا چې الله د لاسونه خالی را واپس کړي، د دین الله حیا. کله چې یو انسان الله رب العالمین ته لاسونه اوچت کړي چې یا الله زما ګناهونه معاف کړي، ما کوم ګناهونه کړي، زما د مور او پلار هغې ته بخښنه وکړي، مغفرت ورته وکړي. نو کله چې د الله صفت کړي نو دا الله رب العالمین خالی نه پرېږدي، ځکه الله رب العالمین د دې نه حیا کوي. کله چې یو انسان ته د یو 100 روپو لپاره لاس ودېسلی شي، او هغه سړی کله انکار کړي، نو هغه ول یو په بل خوا وګوري چې اسنه څوک خو ویني نه. بیا به خلک وایي چې دا وګوره سپینې کپړې اچولي 10 روپۍ نشي ورکولی. نو ول یو طرف ته او بل طرف ته وګوري د پاره د حیا د وجې نه. نو بل طرف ته الله رب العالمین یو عزتمن بادشاہ، داسې یو بادشاہ لیس کمثله شیء، د الله رب العالمین په مثل یو څیز نشته، یو ذات نشته. نو چې کله یو بنده الله رب العالمین ته لاس اوچت کړي چې یا الله زما ګناهونه معاف کړي، آیا الله رب العالمین به د ده لاسونه خالي واپس کړي؟ هېڅکله داسې نشي کېدی. نو موږ او تاسو له پکار دی چې کوم ګناهونه موږ کړي د هغې لپاره استغفار وغواړو، او بیا دعا وغواړو چې کوم څیزونه زموږ په کار وي الله رب العالمین هغه راکړي. په آخره کې 2 سببونه بیانوم. هغه دا دی چې کله په موږ او تاسو باندې مصیبت راشي، په هغې باندې به صبر کړو، او چې کله په موږ او تاسو باندې خوشحالي راشي، په هغې باندې به څه کړو؟ شکر به ادا کړو. په دې کې ته ډېر تفصیل نه کوم. نن وخت کې چې کله په موږ باندې غم راشي، هر سړی خپل ځان ته سوچ وکړي چې زما په هغې کوم کیفیت دی، او چې کله په موږ باندې خوشحالي راشي، نو خو زه ډېر وخت پس چېرته یو خوشحالي راځي ډېره چې تنګ د کور پکې وکړي. ډېر داسې کسان پکې شته په ښکاره باندې د هغې لباس د مؤمنانو مسلمانانو، خو چې کله په هغې باندې دا حالات راشي بیا هغې دنګ ته راټینګېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي عجبا لامر المؤمن، د مؤمن سړي لپاره تعجب دی. مؤمن سړي لپاره الله رب العالمین چې کوم خیر ښودلی دی، دا د بل چا لپاره په یو کار کې نشته. ټوله معامله د ده لپاره د خیر ده. کله چې ده ته مصیبت ور ورسي، صبر دی، په هغې باندې صبر وکړي. کله چې په تا باندې غم راغی، مصیبت در باندې راغی د الله د طرف نه، په تا باندې امتحان راغی، درد ورته در ورسېدو، تکلیف در ورسېدو، په هغې باندې صبر وکړه، الله به په دې باندې اجر درکړي. او چې کله په تا باندې خوشحالي راغله، په تا باندې راحت راغله، ستا نه مصیبت ختم شو، تا کره واده راغی، ته په هغې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقې مخې ته کېږه. کله چې دا خوشحالي تېره شي، په دې باندې ته شکر ادا کړه، الله به بیا هم په دې اجر درکړي. خو چې کله په یو انسان باندې مصیبت راشي، هغه صبر ونه کړي، یو په دې باندې مصیبت راغلی، دویم ته الله هغه اجر واخلي، د اجر نه دا سړی محروم شي. او چې کله په دې سړي باندې خوشحالي راشي، په هغې کې بیا د الله رب العالمین هغه احکامات هېر کړي، د الله رب العالمین فرامین هېر کړي، نو بیا چې کله په دې سړي باندې مصیبت راشي، نو الله رب العالمین یوازې الله رب العالمین څه فرمایي؟ فاذکروني اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون.
تاسو ما یاد کړئ زه به تاسو یاد کړم تاسو په خوشاله کې الله رب العالمین یاد کړئ الله به تاسو په خفګان کې یاد تاسو باندې چې کله راشي تاسو الله رب العالمین یاد کړئ الله به تاسو په مصیبت کې یاد کړئ په تکلیف کې به الله تاسو یاد کړئ نو دا یو څو اسباب دا موږ ذکر کوو د دې لپاره چې زموږ استاد او په ژوندۍ کې الله رب العالمین سکون او آرام راولي او دا داسې عملونه دي چې دا صرف په دنیا کې په کار نه راځي یو کس ته ذهن کې دا نه راولي چې دا عملونه زکوم په دې باندې بسره زموږ دنیا ژوندۍ خسته شي دا ټول د هغه آیات ما تحت من عمل صالحا منكم من ذكر او انثى کوم انسان چې په تاسو کې نیک عمل وکړو کغه نارینه کې زنانه وهو مؤمن فداس حال کې چې غو مؤمن وي فلنحيينه حياه طيبه مبارکه خسته ژوندۍ ورکړي نو دا ټول عملونه دا په عمل صالح راځي الله رب العالمین نا دعا وکړل توبه استغفار کول صبر کول شکر کول دا شان لمانځه اهتمام کول دا الله رب العالمین نه یریدل نو دا چې کوم اسباب دي دا داسې سببونه دي چې دې سره د انسان دنیا او آخرت هغه دوانه خسته کیږي الله رب العالمین دې په دې باندې اول مال او بیا تاسو عمل کوئ